अस्सलामु अलैकुम नन जुमंगा टॉपिक दे आस्थमा बीमारी څه مطلب دی دا یو داسې بیماری ده چې په دې کې زمونږ ساه بندېږي یعنی موږ چې ورته په ساده پښتو کې د ساه بندۍ مرض وایو ټیک شو نو asthma definition منګورو چې asthma څه ته وایي او په دې باندې بیا لږ شان د explanation کو asthma is a chronic respiratory condition that affect million of people worldwide asthma موږ سره یو chronic respiratory condition دی مطلب زموږ د respiratory system هغه condition چې هغه chronic وي chronic مطلب دا دی چې minimum په دې باندې 3 میاشتې اوختي کله چې په یو بیماری کم از کم 3 میاشتې یا 3 میاشتې نه سیوای نو هغه کرونیک کنډیشن ته اوړي او چې د دې نه کمی نو هغه اکیوټ کنډیشن نو میلیون اف پیپل د دې د وجه نه سړي افیکټ شوي دي په ټولې دنیا کې نن موږ ایکسپلور کو یا ایکسپلین کو ډیفینیشن کاز سایمپټم اینڈ منیجمنٹ اف آستما ټولو اول what is asthma څه ته وایي Asthma is a chronic lung disease that inflames and narrows the airways. It causes a recurring period of the wheezing, breathlessness, chest tightness, and coughing. The narrowing of airways results from increased mucus production and muscle tightening around the air passage. asthma شری دا مو سره chronic lung disease یو داسې بیماری ده چې کله مونږه کم از کم د دې 3 میاشتې وشي یا د دې نه زیات شي نو دې ټایم کې بیا مونږ دې ته chronic disease ویلی شو دا اصل کې airways دندې نه څه کې هغه نیروس کې هغه تنګ کې دنده airways مطلب دا دی د هوا چې کومې لارې کوم چې لنګ ته کوشي هغه دندې نه تنګ شي په هغې کې انفلمیشن وشي پړسوب وشي سویلنګ وشي هغه خراب شي ټیک شو دا بار بار کېږي او په دې کې ویزنګ اوازونه کېږي ویزنګ اوازونه دې ته وایي چې شپېلي شانتې به دا پیشنټ وهي بریتلیسنس ساه به یې بندېږي چیسټ ټایټنس سینه چې را به یې تنګی کفینګ ټوخی به کوي هر ټایمو د هغې نه علاوه د میوکس پروډکشن او د مسل ټایټنینګ د وجه نه ایرویز چې هغه بدن نه څه شي د هغې په نتیجه کې نیروس شي تنګ شي صحیح ده نو دا موږ سره څه شی او آستما نیکسټ موږ سره کاز آف آستما څه ته وایي چې مطلب څه د وجې نه آستما موږ ته کیدی شي نو ټولو نه اولنی موږ سره جنټیک فیکټر هم کیدی شي یعنی فیملی هسټري که تاسو ګورئ خانداني هم موږ ته آستما بیماري کیدی شي مطلب دا دی چې مور پلار که چېرته مور پلار که چېرته مخکې نه بیماري د آسما مرض ورته وي ټیک شو ساه مرض ورته وي ټیک شو نو ماشومانو ته به هم بیا دا بیماري منتقل کیدی شي ټیک شو انوایرمنټل ټریګر انوایرمنټل فیکټر د وجې نه آسما موږ ته څنګه لګي لکه پولن ګرین شو ډسټ مایټ ګندګي وغیره شو پیټ ډینډر دی انیملز چې کوم بڼې شو پټونه شو صحیح ده وغیره دا څیزونه شو د هغې نه علاوه په هوا کې چې کوم ګندګي شو هغې د وجې نه موږ ته آسما لګېدی شي کله دا څیزونه موږ څه دنده انهیل کو ریسپایریټری انفیکشن څه ته وایي مطلب چې وایرل انفیکشن د وجې نه هم موږ ته آسما کیدی شي وایرس اټیک شي کرونا شي یا نور داسې انفلوئنزا نور وایرس موږ باندې اټیک وکړي هغې د وجې نه موږ ته آسما بیماري کیدی شي ټوبیکو سموک یعنی تباکو د وجې نه سګرټ څکلو د وجې نه موږ ته آسما بیماري کیدی شي ټیک شو اکوپیشنل ایکسپوزر مطلب دا دی چې ستا کار داسې ځای کې وي ته داسې ځای کې جاب کوي مزدوري کوي چې هلته کې ته بار بار سموکینګ ته یا چې د پولن ګرینز ته یا چې د پیټ ډینډر ته ایر پالوشن ته بار بار ایکسپوز کېږي د هغې د وجې نه تا ته څه وشي آسما چې دی وشي نو دا یو وجوهات دي چې دی په وجه تا ته آسما کیدی شي ټیک ده څلورم دا دی چې سایمپټم آف آسما علامت څه دي د آسما تا ته به څه علامت وي ویزنګ شپېلي به وایي ټیک شو های پیچ ویزنګ ساوند به کوي بار بار مطلب دا دی چې کله دی ساه اخلي نو دا شپېلي به ولی کېږي ساه به یې بندېږي هغې نه علاوه ایکزهلیشن په دوران کې بس کې دا ویسلنګ ساوندز پیدا کوي شارټنس اف بریث به ورته کېږي ساه به یې بندېږي بار بار ټیک شو کافینګ ټوخي به کوي بار بار اسپیشلی نایټ ټایم کې یا سحر مورننګ ټایم کې چې دی ټوخي به کوي چیسټ ټایټنس سینه به یې تنګه وي ټیک شو پرشر چې دی هغه په چیسټ کې بدن نه فیل کوي ټایټنس پرشر به فیل کوي ټیک شو نو دا موږ سره علامت دي چې آسما مریض ته په دې طریقه پیژندلی شي ها نیکسټ ډایګنوز آف آسما ته به څنګه آسما مرض پیژنې ډایګنوز کوي به څنګه ډیلینګ به څنګه کوي ټیک شو چې یو کس ته آسما شوې ده مرض به یې معلوموي
څنګه نو میډیکل هیستوري والا چیک کې ټیک شو چې پای کې فیملی هیستوري والا وګوري وغیرہ فزیکل ایگزامینیشن یعنی د لنګز چې کوم دنده ویزډینګ ساوند وغیرہ ساين علامت چې کوم دی هغه به چیک کې لنګ فنکشن ټیسټ به ولو کې سپایرومیټری په تھرو به ولا د لنګز ټیسټ کې چې ایر سونه ایکسهل کوي او سونه چې دا انهل کوي سونه په تیزی سره کوي سونه په سلو سره دا ایر چې هغه د بار ته وړي ټیک شو الرجی ټیسټینګ ولا ور کې چې الرجین چې مطلب سونه د انهل کړل وغیرہ د خاص ټیسټ کې نو په دې طرح ډایګنوز کولای شي شپږم نمبر دا چې ټایپ اف آسما میډیکیشنز چې کم موږ سره میډیکیشن ته یوز کولای شي آسما مرض کې نو کویک ریلیف ریسکیو یعنی میډیکیشنز چې ضروري سشي سکون میلاو شي کاستا ټیک شو نو پاره کې موږ سره سړي شارټ اکټینګ بیٹا اګونیست دا ته ور کولای شي لانګ ټرم کنټرول میډیکیشن چې لانګ ټرم د پاره تا کنټرول کې واخلې نو دا غي لپاره به تاسو کې انهیل کارټیکوسټیراید یا لیوکوټراینز موډیفایر وغیرہ دا بولا ورکه ټیک شو آسما منیجمنٹ بسنګ کوي بندوبست بوله بیا څنګه کوي تنظیم وغیرہ ټیک شو نو آسما ایکشن پلان چې ټول ناول به د آسما ایکشن پلان جوړ کی ټیک شو پلان کې بسو کې ډاکټر بس چې ډیلی روټین سره اټساب ټریټمنټ کې علاج وغیرہ به کوي ټیک شو او چې کوم علامت یا سیوا کی کمیږي هغه به ګوري آئیډنټیفائی ټریګرز ټیک شو چې کوم ټریګرز لکه فریکوینسي اف آسما اٹیک چې هغه بل چیک کوي پراپر انهیلر ټیکنیکس چې هغه پاره کې چې مطلب انهیلر ټیکنیکس چې کوم سیونه ته انهیل کوي ټیک شو دا غي ټیکنیکس سره کار ورته خي ټیک شو چې انهیلر په کومه طریقه له بیسټ طریقه کومه میډیکیشن وسنګ ډیلیور کوي دنه ریګولر چیک اپ بدل کوي ډاکټر چې باقاعده چیک اپ کوي چې آسما چې کنټرول شو څنګه په ټریټمنټ ایڈجسټمنټ بدل کوي ټیک شو چې آیا آسما سایمپټمز یو کی یا کمیږي ټریټمنټ چې هغه به جاری ساتي پدې کې ټیک شو چیک اپ بالا کوي چې آیا تک کنډیشن ساخه کیږي یا چې رخه خرابيږي لایف سټایل ټیپس ټو آسما منیجمنٹ لایف سټایل یعنی طرز زندگی چې را بسنګ جوړای چې لکه تر آسما د مرض نه خشه ټیک شو اوایډ سموکینګ ټول ناول چې سیګریټ نه بس کې ټیک شو پاره کې موږ سره نور چې کوم داسې سیکنډ هینډ سموک ته ایکسپوز کیږي هغه نه بس کې کلین انوایرنمنت چې هغه به اختیار کې ټیک شو یعنی داسې ځای کې به اوسېږي چې هلته الرجن نه ډست پارټیکل نه ټیک شو پالوشن نه سموک نه ټیک شو سټے ایکټیو ریګولر ایکسرسایز او فزیکل اکټیویټیز وغیرہ به کوي ټیک شو دغه شانتي منیجمنت سټرس وغیرہ نه بزان ساتي لکه ځان به ریلیکس کوي داسې ټیکنیکس یوګا میډیټیشن وغیرہ چې باندې ساغه سټرس وغیرہ سشي هغه کمیږي د آسما بیماری او ټینشن چې راته نه سکیږي هغه ختمیږي ها آسما ان ایمرجنسی سچویشن ایمرجنسی سچویشن کې بس کوي ټیک شو نو ایمرجنسی چې کوم سایمپټم دی لکه اعصاب باندې دل شو ټیک شو خبره نه کول شو شونډې شنه کول شنه شو یا اودي شو ټیک شو تیزه سره ساه غستل شو دا ایمرجنسی سایمپټم دی په دې کې با بیا سکای سی کې میجیټ میډیکل هیلپ اچانک وا ډاکټر سره رابطه کوي ټیک شو او هسپتال ته وځي ضروري خپل هغه سایمپټم چیک اپ وغیرہ چې هغه وکای ټیک شو میډیکیشن به اسکای چې ریلیف درته एकदम میلاو شي خدای نه علاوه تاسو غره کنکلوژن نتیجه به سره وزي د موږ سره آسما خو موږ سره یو کرونیک ریسپیریټری کنډیشن ټیک شو او دا ایر ویس چې کوم انفلیمیشن یا نیروینګ د وجې نه کیږي موږ سره او آسما چې ایکشن پلان وغیرہ چې هغه به تیاری چې هغه سره تا آسما کنډیشن خشي ټیک شو دا غي نه علاوه هیلثي لایف سټایل چې خپل هغه به اختیاري ټیک شو میډیکیشن وغیرہ چې میډیکل اټینشن یعنی ډاکټر لا توجه ورکړي خپل میډیسن وغیرہ چې هغه ریګولر روټین سره استعمال